وعلى رسول الله وبعد. سورة الحديد آيات نمبر نلسمت رسيدليو شلم نمبر آيات كلا دا دنيا سبكاوي بياني ولي دي دنيا دا محبت لا سخلق مالونا نلغي ايمان نرولي دا الله نافرماني كي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله فوشيت يقينا جون دنيوي لوبي أو تماشدا وزينة أو دولدي وتفاخر أو فخر كولدي بينكم بمن ستاسكي بيوب الباندي وتكاثر في الأموال والأولاد أو سياليك ولدي بمالون أو ببچوكي. بس دقة دنيا نرخوا سنشتي دول دي تماشد لوبي دي فخر كول دي زما دا دير شوي استادا كم شوي زما بچی ډیر وے زما مال ډیر وے ټول دا غیو منډه نور بگی سنیشت. مثال وے یعنی الله کمه تلی غوی د دې مثال پشان د باران دی. اعجب الكفار نباتو چې تعجب کای چې زمیندارو لرا گیا دغی. کفار نه مراد دلته څوک دی؟ زمیندار. ولې د کفار وای دانی پټیا وای نو دوی دا فصل چې اوله کې راوخي چې دوی ورته صحیح خوشحالی تعجب کې وتی. ثم یهیج فتراه مصفرا بیا وچشي نو وینې به تا هغه زیړ. ثم یکون حطاما بیا شي زره زره او دغه شان د دغه فصل ټول ختم شي. مختصر مثال الله بیان کوي دنیا دې تفصیل مخکې تیر شي. نو دغه شان د انسان دا ژوند دی او پیدا شي او وړوکی او خلک ورته خوشحالي او خلک ته امیدونه ساتي او بیا وروسته کې زیړ شي ختم شي. نو الله وایي چې صرف خبره دغه نه ده کنه که صرف خبره دغه د دنیا دا وایي د دنیا دا لوبې موبې وایي بیا هم صحیح ده. خو هلته الله وایي غټې خبرې پاتې دي. وفي الآخرة عذاب شديد او په آخرت کې عذاب سخت دی. ومغفرة من الله ورضوان أو بخنا داد ترف دا اللهنا أو رزادا يعني قلت خبر هورس تباتي روانتي. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أو ندي جون دنيوي مگر سامان دوكيدي. نزك الله إذا غبريدي سابقوا إلى مغفرة من ربكم ديو بلنا مخكي والو كي بخنتا دترف درب استاسنا وجنة أو جنتا عرضها كعرض السماء والأرض شبلن والدا غي بشان دبلن والدا اسمان ودزمكي دي. أعدت للذين آمنوا بالله ورسله تیار کړی شوی دی د پاره دغه کسانو چې ایمان را وړی دی الله په الله او په رسولانو دغه. ذلک فضل الله دا فضل د الله دی. یؤتیه من یشاء ورکی چاته چې وغواړي. والله ذو الفضل العظیم او الله خاوند فضل لوی دی. الله دې موږ ته هم دغه خپل فضل نصیب کړي. اوس الله د تقدیر خبره کوي چې دا ټولې خبرې تقدیر کې لیکلی شوي هم دي. ګورې چې څوک د الله رضا لټوي څوک نه لټوي ځکه چې الله ته د مخکې نه پته ده. نو چې الله ته پته ده نو د بنده دې عمل ته انتظار نه کوي چې دی به دا کار کوي زه به یې ولیکم. ما اصاب من مصیبة فی الارض نه دی رسیدلی یو مصیبت په ځمکه کې. ولا في انفسكم او بزانون استاسو کی بزانون استاسو کی یعنی بیماریانی غریبی چې کوم پتا سو راځي. دا ګورې تسلی ولایت هر مصیبت چې راځي یا غریبی راځي یا بیماری راځي
إلا في كتاب مگر اغلی کلیش دے پا کتاب دا تقدیر کے من قبل ان نبرأها مخی دا دین چی من پیدا کو اغیل را معنی دادا چی دا حرس اللہ لکلی دا مخی دین چی واقش اطول دا رب العالمین پا علم کیو خواہ حدیث کی دار ازی امام مسلم روڑے قدر اللہ المقادیر قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سن ازمکی اور اسمان دے پیدائش نے پنزوز زرکال مخی اللہ دا ہر سری کے لئے وکان عرشه علی الماء او وہ عرش دا گب ہو بو بانتی اللہوی فائدہ دے دیسا دا دا تاسو چی ما خبر کردی چی دا ہر سلی کلی شیوی نو دیگی ورلوی فائدہ دا فائدہ دا دا لکیلات ان ذانک علی اللہ یسیر یقینا دا کر پل بندی اسان دے لکیلات اسو علی ما فاتکم دا دید پارا چی خپن شیطاسو پاغس چی پاتی شوی دیستا سنا ولا تفرحو بما آنتاکم او خوشحالی بنکوی پاغ نعمتنو چی اللہ اندر کڑی دیتا ستا فائدر تقدیر دار یو چی سا شیدن وولدو خپکی گو پسی نا بولی تقدیر کی نو دا چی پا تقدیر دی مضبوط ایمانی او حدیث کی دا دی کنا چی ما اخطاک لم یکن لی اصیبک وما اصابک لم یکن لی اخطیک سی شای چی دن واریو دا تا در رسیدونو او دا چی در ورسیدو دا تا نوریدونو بلا دا خوشحالی دا تکبر با نکی پا نعمتونو ولی اللہ را کری دی اللہ را کری دی نو چی اللہ در کری دی نو بیا خوشحالی که آگا کم چی شرط حدودو که دن شکر دا اللہ دا کیسے تکبر چی اللہ مال را کرد او اللہ دیسی کرد او دو گورا او منگ جو کتا او منگ برا او دا غیر دلائسا خلکو تا بس پک نظر گوری دقا خوشحالی مراد دلتا چی دقا خوشحالی بنا کیا بیا والله لا يحب كل مختال فخور او اللہ مینا نکی دار تکبر کون کی خپل استعینی کون کی سرا الذین ابخلون و یأمرون الناس بالبخل اغا کسان دی چی بخل کی او حکم کی خلکو تا ببخل سرا ومن يتول او سوكتي واردو ده اللّا ده خبر من لنا ده مطلب ده فإن الله هو الغني الحميد نيقين اللّا بحاجة ده الحميد ستايل شويد لقد أرسلنا رسلنا لقد أرسلنا رسلنا بالبينات یقینا منگ را لے گلی دی پیغمبران خپل پخکار دلیل نسر و انزل معهم الكتاب او نازل کرو منگ دا غیسر کتاب والمیزان او تلا لیقوم الناس بالقسط دید پارا چی ودری گی خلق پا انصاف سر و انزلنا معهم الكتاب کتاب خوازیه دی اسمانی کتاب والمیزان میزان تلی تاوی میزان عدل تموی یعنی اللہ سر عدل را لے گلے جا بلکہ لگا سنگ چی امام ابن کثیر رحمہ اللہ وی چی آغا کتابونی والا ورکڑی جا آغا حق تا نو آغا نقل شو نقل یعنی را نقل شوئے دے منگتا بیاد آگئی پا حقی دو بانی گوائی طول خلق اور کئی چرا چا عقل کار کئی چی انصاف بکی نو ذکر باز علماء ہوئی چی دا میزان عطف دے پا تفسیر دا الكتاب دے یعنی میزان عطف دے عطف تفسیر دا الكتاب دے سنگ مطلب مطلب دا ہے چی دا کتاب بعینی ہی تل دا چی پا دی باندی دا حق و دا باطل پتہ لگی دیتا عطف و تفسیر ہوئی وزاحت تاگی دادی او یا تلی رکھ تلی چی اللہ را لی گلی نو فائدہ داری چی خلق با پا انصاف سر خبر کی او خپل کار با کی وانزلنا الحدید او نازل کردی دا منگو اسپنا
فيه بأس شديد چې پاغې کې جنگ سخت دی اوس په نه الله داسې نه راولېږولې د اسمان نه خو د څه نه چې جوړېږي هغه مخلوق الله پیدا کړی دی د اسمان نه پکې اوبه راغلي دي د اسمان نه د هغې لیکل راغلي دي نو اوس په نه الله رالېږلې ده چې په دې کې جنگ سخت دی یعنی دې کې سامان د جنگ اگر دې نه جوړېږي ځکه چې د اصلاح دو طریقې دي یو د الله کتاب د هغې تذکره وشوه او دویم جهاد او جهاد په څه سره کیږي په اسلحې سره کیږي او اسلحه ده اوسپنو نه جوړېږي ومنافع للناس او فایدې دي دپاره د خلکو وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب او د دې دپاره چې راښکاره کړي الله هغه څوک چې مرسته کوي د هغه او د رسولانو د هغه په حال د نه لیدلو کې مرسته کوي په څه سره په جهاد سره یعنی الله ته پته وري چې ده چې دا اسلحه راغستې ده نو نیت یې څه دی الله دغه خلک راښکاره کوي ان الله قوي عزیز یقینا الله طاقتور دی زورور دی یعنی الله په خپل هم د دې خپلو پیغمبرانو مرسته کولی شوه زورور دی طاقتور دی خدای په تاسو امتحان راوستی ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم او یقینا لیږلی دی موږ نوح او ابراهیم علیهم السلام وجعلنا في ذريتهم النبوة والكتاب او ګرځولی وه موږ په بچو د هغوی کې پیغمبري او کتاب ځکه چې آدم علیه السلام نه بعد دویم پلار څوک دی نوح علیه السلام او ابراهیم علیه السلام ابو الانبیاء دی پیغمبرانو پلار فمنهم مهتد نو بعض د هغوی نه هدایت موندونکي وو وکثیر منهم فاسقون او ډیر د هغوی نه نافرمانه وو خیال مې د ډیرو نه ومنلی الله وایي لږ ومنلی وو ثم قفینا علی آثارهم بیا راولېږل موږ وروستو په هغوی پسې برسلنا رسلان خبل وقفينا بعيسى ابن مريم او رستم راولي كويسى زويد مريم واتيناه الانجيل او وركله من اغت انجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة او قرزولي و من قزرون داغ كسانو كتاب داري كري وداغ نرمي او شفقت اتشا قزرونو كي نصارا حواریین چې تابعداري کړې وه د چا د عیسی علیه السلام وجه دا ده چې د دوی استاذ نرم دي لو او سورة المائده کې تیر شو ګن وایي الله که ته عذاب ورکې ته زورور یې او که ته معافي کوې ته بخښنه کوونکې یعنی غواړي چې الله ورته څه وکړي بخښنه وکړي دغه ظالمانو ته او د استاذ صفات لازم په شاګرد کې راځي لازم په شاګرد کې راځي او ځکه دا ویلی کېږي چې د بدعتیانو نه به علم نه زده کې بعض وایي نه زه ته یو دوه ټکي وایم ته یو دوه ټکي وایه خو نور به د باندې اثر وکړي لازم د استاذ نه خلک چرې زده کوي د هغه ناسته پاسته د هغه عقیده د هغه منهج د هغه خبرې دا په شاګرد باندې اثر کوي ځکه ګوره سورة المائده کې تیر شوي دي چې دشمنان خو دا ټول زموږ دي خو په دې دشمنانو کې نږدې موږ ته څوک دي هغه د نصارا دي دې د لاسې دي ځکه چې دوی کې نرمي او شفقت به نسبت ترې نورو کافرانو هغه لږ زیات دي ورهبانیةً ابتدعوها او پیرتوب چې هغوی د ځان نه جوړ کړی و رهبانیت پیرتوب ته وایي په دې ګوټونو کې دا ناسته نه وي لکه نن سبا چې تصوف والی کوي دا طریقه دوی جوړه کړې وه په ځان کې الله وایي ابتدعوها ابتدعوها معنی څه دی د ځان نه جوړ کړی و بدعتیې جوړ کړی و ما کتبناها علیهم نه و لیکلی موږ په هغوی باندې موږ خو ته دې نه و ویل الا ابتغاء رضوان الله مگر لټول د رضا د الله ای دوه مطلبه دي یو په دو طریقو سره وضاحت کیږي یعنی الله په دوی دغه نه و لیکلي رهبانیت الله خو دوی ته صرف ویلو چې څه لټوئ د الله رضا دویم قول دا دی چې دوی دا کار د دې لپاره وکړو چې د الله رضا یې لټوله په دې بدعت سره د الله رضا لټوله نو دومره ظالمان دي چې یو خو یې بدعت وکړو او بیا هغه بدعت هم سرته ونه رسوو
فما رعوها حق رعايتها ندوي لها زون كداغي لا يقليها ازداغي بخيال مناسات. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم نوركم أغكسان دجيمان راولو داغوين أجر داغوي وكثير منهم فاسقون أو دير داغويننا فرمانو دا رهبانيت چي دا دا زمان پا شرط كيم نشته الحمد لله دا پا گوتونو كي كيناسته واده پر خوده دا دنیا خوراك سخاك پر خوده غم خادي پر خوده دا نشته. ها دیس اشتی چه تا روزانا یا یو وقت خاص كي چه اغسطاو دا الله بمنز كي زن لبك عبادات كي چه او وقت خاص كي دا اشتی فهمیشه گوتونو كي كيناسته چيله ويسته چه دا جی پلانه آج کی چیلے شے دا پلانه بل جی گا اما خورج گیونی رو قبر کی چیلے شے ہو قبر کی زی کنستے دا دنو در اوبو کولر پرو تا خب نما جی چیلے کی دی با خب سیش چیلے شے ہوی خوراک دل روان دے خوراک و تا روانو او برن چی دے نو سورے و تا کڑا بگو تا سامان کو زی نو بیا حکومت تا خبر شے دا چی کل حکومت را گیا او توی دا سامان دا تغتی در کی ابر سر اچھی کولاو کو جاتی سیو کہ تو چیئے دا تاکہ وہ بلا را گلی را برا بلا را خروغ را مٹی دا کہ چیلی نرا پاس اس قبر کی دن ناس دا کمزی عبادت تے سڑا جی اللہ جلی جماعت کی کئی ناس تے چرتا یو روحانی یو ماحول جوڑ شوئے یو تو اس طرح علب علب دا کہ پا قبر کی دن دا ولی خلق یا رئی دا دید اللہ سدوی دا خلق طول را ٹنکڑی دا خواد دا پیران مولیان او دکا دا دمگری چی کم دی دوی کی اکثر اکثر ویمزا چی کم گمراہان دی دا غوی دا خلق و درانی ولو طریقہ دا قدر چی خلقی با دی قیسوی روی دی وی بدا دا سوک سووی عوام وی پا قبر کی ناسو بستے نو طولی پا روح کی واقعستو وی روی الحمدللہ زمان پر شرط کی دا قسی دا نشتی یا ایوہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ایمانو حلو ویرے گئی دا اللہ نوامنو برسولی او ایمان روڑی برسول دا غباندی یعطیکم کف لینی من رحمتی درب کی تاسو تا دو برخی در رحمت قبلنا دو چند رحمت بدر کی دا کتاب سو سیئی ایمان راوڑو او تقوام پزن کی راوست بعض علماء چی دید مراد اہل کتاب چی دکی چی حدیث کی رازی چی اہل کتابو کی سو کی ایمان راوڑی نو دو اجراو تا ملاوی او دا اللہ فضل پراخ دے دا ٹولو دا پار دے وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ او پیدا بکڑی تاسو لر رنا چی گرزی بتاسو پاگی سر رنا نمرادل تا ہدایت تا ویغفر لکم او بخن بوکی تاسو تا واللہ غفور رحیم او اللہ بخن کون کے رحم کون کے دے اہل کتابو بیوی وی دا فضل دا اللہ و رحمت دا اللہ دا پا منگ پوری خاص تے مخی خدا خبری تیری شیوی دیگا نا سور بقرہ و سورت الامران سورت النساء اللہ ویدہ کر دید پارا کوم لی اللہ یعلم اہل الكتاب دید پارا چی پوہش اہل کتاب اللہ یقدرون علی شیئی من فضل اللہ چی دی قدرتنا لری پیشی باندی دا فضل دا اللہ نا وان الفضل بید اللہ او یقینا فضل دا اللہ پلا اسکدے یؤتیه من یشا ورکی چاہتا چیو گواری واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاون دا فضل لویدے یو فضل دا اللہ دا نبوتم دے گنا اہل کتاب ہوئی چیر دا سنگ پا عربو کی پیغمبر را گئے نو اللہ ہوئی چیر دا فضل دا چا پلا اسکدے دا اللہ پلا اسکدے دوی پلا اسکدے خونہ دی گورا سورت شروع شیو دا اللہ پا وصف سر دا اللہ بارکی خبر روکن ختمون پا دیشو چرا اللہ بارکی خبر روان دا واللہ ذو الفضل العظیم دا غین بعد دے سورت المجادلہ او دیتا سورت المجادلہم ولکی
يعني يا اخو خزج بحثكو المجادله يا المجادله دغ بحث توي لكي دي قدريرو كوغاني دي دي بل نم دي سوره قد سمع او دي دريم نم دي سوره الظهار دي دي كده زهار ما صدر غلط دي دويش ايتون دي مدني دي اتپن جو استم دي مصحف كي او د نازلې دو په اعتبار سره یو سل پنځه دی. مقصد د سورت اظهار علم الله الشامل د الله علم علم راهکاره کول چې د الله علم هر شي ته شامل دی. ولې دا موږ ته الله ښکاره کوي دې سورت کې؟ تا ته وایي چې زما لحاظ کوه مراقبة الله، زما لحاظ کوه چې د زما نافرماني د نه ونه شي. دا چې سوچ به کیو کې نو دې ته سړی رسي چې دې صورت مقصد هغه هغه دا دی. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. يقينا واريد الا وين داغ خزي چي باسي كو تاسر ببارد خاون خفلكي. امام احمد او نور محدثين امام ابو داود او بعض نور دار قصر اولد بمختلف الفاظ سر. خلاصه داغي دادا چه خولة بنت ثعلبوي رضي الله عنها وديتا خويلة ملكيها خويلة او خولة بعض روايتون خويلة دي داوي چه في والله وفي اوس بن الصامت انزل الله صدر سورة المجادلة زما ببارك وزما دخاون ببارك الله داوي نيتون نازل كري ويزد اوس بن الصامت خزوما دد عباد بن الصامت رورد نو يغب دا شيو قد ساء خلقه بد اخلاق شيو اكثر جي سڑی عمر دیر شنو خوی سخش نو بس خبر اتر رالی زمان دا غب منس کس شیمی تغختو جو ما توی چی انت علی کظهر امی تا پا ما دی سیل که زمان دا مور شا یعنی پا ما سشوی حرام شو پا آغا وقتی مسئله دی سوا چی چا با دی سیوی نو خزا پی حرام شو شریعت لدی بارک سنوی لی نو بیا ووتو بهر ته کسانو قوم چې کوم کسانو د هغوی یو بیټک به بهر و یو ځای د ناستې دی ورسره هم کېناستو بیا راغی فاذا هو یریدنی عن نفسی نو ماته رانږدې کېدو خاوند ښځه خاوند ګوره د یو بل نه جدا کېدې نه شي لږ وخت له هسې چغې چغارې ووي الا دا چې یو بل ته زړه کې پرته وي نو هغه جدا خبره نو بیا راغی یو ما ورته وایي چې کلا هیچ چیرې ته ماته رانږدې کېدی نه شي په الله مې دې قسمي ماته به نه رانږدې کېږي وقد قلت ما قلت تا خو پلانې خبر کړې تا پلانې کړې وه چې څو پورې الله او د الله رسول فیصله نه یې کړې نو نه به رانږدې کېږي داسې تقوا دار خلک وایي زه یې راونیوم نو وایي زه پې زورور شوم لکه ښځه چې په یو بوډا باندې زورور شي بوډا کمزور نو ما د ځان نه لرې کړو بیا ګوره غریبي د کور کې اکثر د غریبي چې کور کې نو د دې د لاسه هم دا جنګ جګړې او دا قیسې ځي راځي نو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې تلم خو دې صادر راسره نه وو چې په ځان مې راچولی نو بیا مې خوا کې ګاونډۍ وه نو د هغې نه مې صادر راواغستو فاستعرت منه ثیابا او لاړم په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې کېناستم وایي ټوله قیسه مې ورته وکړه ما ته چې یا رسول الله اخلاق دې سي شوي دي او دا دي او دغه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته چې یا خویلا ابن عمی کی شیخ کبیر خوله دا استاد تر زو اسم اوس بوډا شوی دی نو دلانه یې رګلی حاجی کوا او چې سړی بوډا شي نو سړی وسره بیا گزارک او دیو سره بیا په مخه چې اوس به سکی اوس به سکی رسول الله صلی الله علیه وسلم روایت کې دي سره یا خویلا ما امرنا فی امر کی بشی الله مون ته ستا دی خبره کله سه نه دی ویلی زه تا سه یعنی مطلب خبره کده کوم چی عام چری
اغي وينا يا رسول الله نو دا بچي چي دي دوی سره بس کدته پرېدم يو چې دې تربيت په ونه شي ګډوډ بشي کزان ته پرېدم يو لوګي نه بمړي شي او وس دې باب ما په ځان حرامي چې زما ځواني ده وخوړه زما خېټه درې پاره سيري شو ما دل بچي وړ وس دې وي چې ته په ما دي سي شو لکم او لګیا وغري دا کور قرآني دې ډېر غټه خبره او په دې سي عمر کې لګه خو بل سي امید نشت او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوي ګوره مونږ ته الله سن دی ویری یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طاقت نشته چې الله په دین کې د ځان نه خبرې وکړي د ځان نه بس دی وتو وتو کې هغې دا الله ته شکایت وکړو چې زه دا خپل شکایت الله ته کوم نو الله وی دغه ایتونه نازل کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته آواز وکړو یا خویلا وده نجده ولا لرينه وتلي وزرال بمجي يا رسول الله حاضرهم ويجي قد أنزل الله فيك وفي صاحبك الله استاو استاد خوان ببارك ايتون رالي قلي اغا ايتون سري قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها يقينا وأريد ألا وينا داغ خزيك باسك وتاسر ببارد خاون خفلكي وتشتكي إلى الله شكايتك واللاتا والله يسمع تحاوركما ولا أريدي خبر يترستاسو إن الله سميع بصير يقينا لا أريد لدنك دي إمام أحمد ده حديث رواه عائشة رضي الله عنها وي لوي شان ولد أغرب چکلا دغه زنانه ویراله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر کوله وانا فی ناحیه البیت او زب کوټه کې وم خپل کور کې وم منځ کې دغه دیوال له دروازه ده او غوږ می خو دې خو ما اسمع ما تقولو ما غی خبر پوره نه اوریدی او وی الله د عرش نه وی چې ما خبر ټول اوریدلی شي نو یره په کار ده الله چې چې د خوله आवाज اوریدلی دا زمونږ د موري او امیدم د الله نه ساته چا چې د خوله اورېدلې ده هغه ستا موري او یو پیر امیر المؤمنین روان و رضی الله عنه عمر بن خطاب یو بوډۍ ښځه ولاړه هغې ورته آواز وکړو ته راشه دې خو وي هغه خو ډېر عجزه خلک وو دا اوس امیر المؤمنین دی ټوله دنیا تېرېږي ته راشه دې وګوره ورسره ولاړ ولاړ او کیسه سم اوږده شو مشرانو خبرې به ډېرې نو چې کله واپس راغی نو عملګرو ته امیر المؤمنین نو ته ګوره ته بادشاه یې ته څوک یې بوډۍ تا ته آواز وکړي ته ورماتې که بوډا آواز وکړي ته ورماتې که ماشوم ته آواز وکړي ته ورماتې او دوی تاسو کسې ونه پېژنده وی نه وی داغه دغه الله چې خبره بره په عرش اورېدلې وقد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها د دې خبره خو الله هلته اورېدلې وه امیر المؤمنین به څنګه خبره نه اوري دا هغه بوډۍ ده وي نبي الله أغمى سلبا ينكره الذين يظاهرون منكم من نسائهم هاغ كسان چي زهار كيستاسنا دزنان وخبلنا ما هن أمهاتهم نديغوي ميان ددوي إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم ندي ميان ددوي مگر آغا دي چي زيغا ولي ددوي خزینه مور نه جوړی مور مکه ده چې تتی وی پیدا و انهم لا یقولون منکر من القول وزورا او یقینا دوی خامخا وی ناروا خبر او درو خبر ناروا ده خزه په ځان حرامه او درو غولی دي خزی ته مور وی یو ته خور وی یو ته لور وی وإن الله لعفو غفور أو يقينا لا خامخا بخنا كونك ما في كونك بخنا كونك دي يعني كتشان الشيء دي نو الشيء علاج دا غير دي والذين يظاهرون من نسائهم
او اغا كسان چي زهار كي دخفلو خزونا ثم يعودون لما قالوا بياوا پسكيگي ما تولو داغا خبري تا چي ويلي دا فتحرير رقبة من قبل ان يتماسا نو ازاد ولد مريدي مخكي دا دينا چي يو بل سر ملاوشي ورا كفارة دا ملاوي دونا مخكي دا گوري ها دلتا اختيار نده گوري پا دی ترتیب سره دا ناولنی مرحله غلام ازاد ولی مره ازاد ولی ذالکم توعظون بی دا وعز کی دیشی تاسو تا پا دی سره پا دی خبرو سر والله بما تعملون خبیر او اللہ پاگا عملونو چی تاسوی کوئی خبردار دے فمن لم یجد بچا چی ونمو مره فصيام شهرين متتابعين نروجيني ولدي دوم يشتي پر لپسي من قبل أن يتماسا مخي دادين چي يوزيشي دوانا فمن لم يستطع نسوك چي دادي طاقتنا لري روجو فإطعام 60 مسكينا نخوراك ورك ولدي شبيتو غريبانا نتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغيتم بيدا مسألة بيانك خولتا ويموريه فليعتق رقبه ورتوى جي غلام ازادك اقلت يا رسول الله قريب سرسلي جي غلام بي ازادك مري ازاده ولخو دير بيسي ويبا سيدنا فليصم شهرين متتابعين ويا رسول الله والله انه لشيخ كبير اخو بودا سرير دروجوه ندي نويبا سيدش بيتو مسكنان الذي خوراک ورکی اگر یا رسول اللہ ماذا که اندهو دا کم دا که سرین جب زالا غریب سرین دا غریبی خود دوی دا حال چی دی دا پڑو نیم دا بلچان را کستی را گری جی نو دا که سرکم زی کی دی جی اگر پی کجوری والی یا پی غلام ازاد کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطووی وی سیدہ منگ بے مرستو کو کجوری بولا منگ ورکو ناگو یا رسول اللہ سے کجوری بولا ذرا پیدا کما نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فقد اصبتی و احسنتی دا یہ خبر اکڑا او مدق دا احسان او دا خیگڑی خبر دی اکڑا فذہبی فتصدقی بھی اخپل برخی والا ورکڑا او اخپل وسر یوزے کا او بس صدقے کا او اے خولا ترد زوی دوی خیال ساتا بڑا دے مشر دے نو دے ٹیم کی دا مشر انسان خیال ساتلے کی دا وسیعتو تبیعوکو ذالک لی تؤمنو باللہ ورسولی دا دید پارچی ایمان روڑی تاسو پا اللہ و پا رسول داغا و تلک حدود اللہ دا پولی دا اللہ دی وللکافرین عذاب علیم او دا پار دا کافران عذاب دردناک دی پولی دا اللہ بیان شو دا دین بناوڑی او دا پولو دا اللہ کافران خیال نساتی نو داوی دا پر دردناک عذاب دے دگشان چی مخالفت کئی دا اللہ و دا اللہ دا رسول نو ہم دا پولو خیال نساتی گئن ذکر داوی انجام بیانی گی ان الذین یحادون اللہ و رسول یقیننا کسان چی مخالفت کئی دا اللہ و دا رسول دا کبیتو زلیلشو كما كبت الذين من قبلهم لك سرنگا چه زلیل کرشی وی دیاغا کسان چه مخی دی دا دوینا فخانو چه دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبرانو ندمان لی اکشان بدویم زلیلشی وقد انزلنا آیات بینات او یقینن را لیگلی دی منگ آیتون اخکارا وللکافرین عذاب مهین او دا کافران و دا پار عذاب دے زلیل کونکے یوم یبعثوم اللہ جمیعا او پا کم اور چرا پورت بکی دوی لرا اللہ طول اللہ با عذاب ورکے عذاب با پدغ ورز ورکے دغشان پدغ ورز با اللہ دوی لعسی عذاب نو ورکے دا طول ہر سبوت اللہ بیانی فینبیوهم بما عملو نو خبر باور کی دوی تداغ عملو نو چی دوی کری دی احصاو اللہ و نسو را گیر کری دی آگا اللہ او دوی ایر کری دی اللہ دا طول عملو نا
د دې انسانانو په خپل علم کې راګیر کړی دی الله وی دوی یې کړی دی او که تا نه هیر دی الله نه دی هیر دا ګورې د هیر آیت او دې کې امید هم دی که چا ښه کار کړی والله على كل شيء شهيد او الله په هر شي باندې ګوا دی الله علم بيانيه ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض أي نقول تيقينا الله فويقي باغ سجب أسمانون وباغ سجب أزمك كيدي ما يكون من نجوى ثلاثة نكيجي الزرق ددري كسانو إلا هو رابعهم مقر غلا يسلو رمداغوي ولا خمسة إلا هو سادسهم أو ندفنز كسانو مقر غشبقمي ولا أدنى من ذلك ولا أكثر أو نكم ددين أو نزيات إلا هو معهم مقر غلا داغوي سري أينما كانوا هرزي چيدوي ما ندا دا خلاصه چې الله د چانه نا خبر نه دی درې کسان لګیا دي سلورمی الله دې دوا درې مې الله دې پنځه او دې سی بیا ځا کې دې نشي چې په الله باندې ستا خبره پټه پاتې ستا سره دی نو ما ته څه سویل وختي علم بو سره ذکر کیږي نو دا وره ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامه بیا به خبر ورکی دوی ته په هغه عملونو چې دوی کړي دي په ورځ د قیامت ان الله بكل شيء عليم یقینا الله په هر شي باندې پوه دی نو دا د دوی سره چې دی د علم په اعتبار سره دی چې په هر څه پوه دی نو د یهودو او د منافقانو په هغه پټو جرګو باندې هم پوه دی یهودو به مشوری کولی او منافقانو جرګی به کولی پټی او خصوصا چې کله به دغه ولیدو دا مسلمانان چې ته مسلمان روان دی کنه دوی به جرګی شروع کړي او بل سره ا دې د پاره چې مسلمان پسې کی شي په شک کی شي په یره کی شي چې ګوره سي چلې څه خبره ده چې دوی ډلی ډلی کیږي یو ځی کې او بل ځی کې الله منه کړي د دې کار نه هغوی بیا هم کو الم تر الی الذین نهوا عن النجوا ای نه ګوري ته هغه کسانو ته چې منه کړی شوي دي د جرګو نه ثم یعودون لما نهوا عن بیا واپس کیږي هغه څه ته چې منه کړی شوي دي هغوی د هغې نه د څه نه د جرګو نه ويتناجون بالاثم والعدوان او جرګې کوي په ګنا او په ظلم یعنې د هغوی په جرګو کې څه خبره خو یا د ګنا خبره ده یا چې د ظلم زیاتی او په چا کوي ومعصية الرسول او بنا فرماني د رسول سره بل بیا د بی د یهودو واذا جاءوك وكل راشد ويتاتا حيوك بما لم يحيك به الله سلام چي پتا باندې پاغ طریق جي سلام نه دی ویل تا تا الله یعنی الله رته په دغه طریقه نه ده او دغه طریقه دا و چې کله برالو نو بیوی السلام علیک حدیث کی راضی کنه مشهور حدیث دی په صحیح بخاری کیم دی په صحیح مسلم کیم نور کتابونو کیم دی عائشه رضی الله عنها وی چې بعض یهودیان رالو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې السلام علیک السلام یعنی مرگ دی پتا راشي مړ دی شي ته الله دی مړک نو دا مطلب دی چې تاسو سلام دی سوي څنګه چې الله هو له نه دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب نو ورکړي یا جواب ورکو چې وعلیکم پتا شو دی مرګ نو عائشه د دنیا आवाज کو وعلیکم السلام واللعنه مرګ دین پتا شو لعنت دین پتا شو اې د خنزیر او د شادو اولاد رسول الله صلی الله علیه وسلم به کور درغه عائشه ګوره د الله دې څه خبرې نه وخی نو یا رسول الله تاسو نو ورېدو چې وي چې السلام علیکم نو ایتا و نوری چې ما وتو چې وعلیکم او الله زما قبلې دا غوینا قبلې اوس ما وری جواب ورکو نو دلته الله دا غوی تذکرہ او بیا به سوي چې کله به وتو وی کچرت د پیغمبر رښتینه پیغمبر الله موږ له عذاب راکړ ځکه چې موږ خود پوره ټوګي کو
او یا دا چی کچر تا منگ پنا حق وی اللہ با عذاب راوستے وزکی چی منگ لگیو دا پورو ٹوگی کو اللہ را تسنا ہوئی نو دا کم اقلان دی اللہ کو محلت ورکڑی ويقولون في أنفسهم أويتوا يبزرون أخبلوكي لولا يعذبنا الله بما نقول ولعذاب نرى كي من تألا باغ خبرو چي من غيوايو حسبهم جهنم كافي دي دوي لر جهنم التبوت فتولي يصلونها ورننوز باغيتا فبئس المصير نبت زيد ورقر زيدودي يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إذا تناجيتم كلش جرقي كويتاسو فلا تتناجوا بالإثم والعدوان نجرقي مكوي بقناه بظلم سرا ومعصية الرسول وبنا فرماني درسل مؤمنان تعلوي تاسو بردوي دا دوی دی کار بشن کار نکو استاسو پا جرگو کی بسی وتناجو بالبر والتقوى او جرگی کوی پا نیکی سرا و پا تقوى یا زمان پا دی علاقو کی چرا بات جرگی کی گی دی ظلم و دی زیتی او افسوس بدای چی افسوس سرلا پا دی ورشی چی کم مشارانی دی قوم پا گوی کی با بازوینی چا گوی پا پیسو بندی خلکو لفیسلی کی نہ اگو صحیح دے اجازت دے کور کڑے دا وجودہ خبر ہے کو اگو پکی زیادتے کئی کہنے کنے زیادتے پکی نکی سوک روپے ڈیرے ورکی یا سوک دچا خپلی نو آگے سرا زیادتے کئی یا روی دا دے زمان خپل لے دا گم فریق مخالف سر فریق مخالف سر بزیادتے ہو نو دا ٹول نہ روی دی او چی اللہ دل مقام در کو او او اختو کی دی سپین و لگی دو مشری در کڑا او جرگو تا کینا استی نو بیا حق وایا اگر که اگر دا خفل پلار خلاف را زیاد بچو و دا مومنانو جرگی دا پا نیکی و پا تقوی سری واتقوا الله الذي الیه تحشرون او ایرے گئی دا غلان چی خاص غتبور جمکڑے کی گئی تاسو انما النجوى من الشیطان یقیناً جرگی دا شیطان ندی دا دوی چرا جرگی کئی دا یهود و دا منافقان چاو تویلی چیوے کئی شیطان و تویلی دی ولی لیحزن الذین آمنو دا دید پارا چی غم جنکی آگا کسان چی ایمانی را وڑے دے ولیس بضارهم شیئن الا بی اذن اللہ او ندے دا ضرر ورکون کے اگوی تہیشے مگر دا اللہ بحکم سرا اللہ امی ایرے گئی دا جرگی تا سلیس نقصان نیشی در کوئی نقصان بتا استاق قدر رسی کمچہ اللہ لی کلے وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ او خاص پا اللہ باندی دیزان وَسْبَارِ مُؤْمِنَان واسی او بل عدب و تخی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کے بگن او گنا با لازم ہو زکر چی طلبت العلم با پکیناسو چی علم با ازدکو دا باہر نے چی بسوک رالو نو ہر یو کوشش داو چیزا با دی اخبال زکی ناسو بس بل لبیزے نورکو نو اللہ دب بینی یا ایو الذین آمنوا ایمانوا لہو اذا قیل لکم تفسعو فی المجالس کلچی ویلیشی تاسو تا پراخیو کئی با مجلسنو کئی ففسحون پراخشی فراخشی معنی یو بلتا زیپری دی یفسح اللہ لکم پراخی برا ولی اللہ تاسو لرا پا دنیا و پا آخرت کی زکر چل جزاو من جنس العمل سنگ چی کہی دیسی بدا سرکی تا پر اختیار روستا رور دا پر اللہ پا تا پر اختیار رو حدیث کی دی کراسی مثال ومن یسر علی معسر او چاچی اسانتیار روستا پا آگا چاچی حالاتی سختی اللہ با پی اسانتیا دنیا و آخرت کے رہا ہوتا قبل حدیث کی دی من بنا للہ مسجدہ چاچر اللہ دا پر کور جوڑ کو جمعات بنا اللہ لہو بیتا فی الجنہ اللہ بلا پر جنت کے کور جوڑ کی دا جمعات جوڑ کو اللہ والا جنت کے کور جوڑ کو نجی تا سکیا کشن دا سرکی او حدیث کی دا رضی پر صحیح بخاری کی مشتی چی او سڑے دی بل سڑے دا مجلس نن پاسی چلکہ تپاسا زکینم ولكن تفسحوا وتوسعوا ويوبل تبر اختيار اولي زي بريدي يوبل باسوي ما
وإذا قيل انشزوا فانشزوا أو كلج ويلش باسي نو باسي تانسو يوني مخاغي جي تورننو جي وطاتو قوري جي سكرا روان دي خدخ بيدي جي فلاني كاو ديخوا باكي موبايل كي دو ديخوا توپيم كي دي بيا گرز دا سي بدنية تخلق دا بدنية تخلق دي إلكا مسلمان راغي زيوتا پراخي كا الله وبتا پراخ تيارا ہوئي بل ادب دلتا داري چرا تقول ايش اوزين اوزين يو معنى دا کرده دا بعض مفسرينو وي معنى دا چه کرده تقول ايش جهاد لزينو بيزي جهاد او يو دا چه کرده تا داود در کرده ايش دا خير دا کار چهر دا خير دا کار کول غواري پاسي نو بيا پاسي او مشهور دا دي چه صحابه کرام بکرده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره کیناستو او بیا با آوازو شو چی زی چی زو یا پیغمبر بوی زیو زی زی کورون تا بسته نا وقت شو نو هر یو با کوشش دا کو چیز آخره نه اوزو زبا که پاتی شم نو اللہوی چی رتا اوه لیشی چی اوزی نو بیا اوزی اما شر خبر آو ری دا ادب ده ها ما شر تا بگوری کوربت بگوری دانه چی تخبر زن تا گوری و دردی لگو ریگه نه ہاں پا دی کارون اس رستا مقام کمی گی نا عزت تخڑی ری ذکا اللہ وی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم اچتی اللہ کسان چی ایمانی را وڑے دستا سنا چی کم خلق دا خبری منی کنا مؤمنان اللہ دا گوی مقام دنیا و آخرت کی اچتی والذین اوتوا العلم درجات او اگر کسان چی ورکڑی شوی دے ورطا علم بڑی رو مرتبو سرا نو اللہ طول مؤمنانو چت کری دی بڑی خلقو کی او پا دی مؤمنانو کی بیا اہل علمو چت کری دی دادا علماء و فضیلت تے واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پاگا عملونو چی تاسوی کوئی خبردار دے یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا با ملگریم دیر راتلو تا پوسونا با دیر کول جرگی با دیر وینو اللہ دا آیت نازل کو خصوصا منافقان با بگڑی گرم گرم کی دو زکی چی اگوی خوبا ناس مشورو ٹاکوانو گنا دڑی بے لگولوی تا پوسونا با کول چی کلا بای سخت ناو نو اللہ یو امتحان راولی گو سر مہربان رب دے پوئی گی با دی اخفلو بندگان اذا ناجیتم الرسول کلچ جرگگو اتاسو دا پیغمبر سرام فقدمو بین یدی نجواکم صدقا نو مخی ولی گئی مخی دا جرگی استاسو نصدقا چرا پیغمبر سر خبر کوئی نو سب کوئی صدقا باور کوئی امتحان ذَلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ وَاطَرْ دا غور دا تاسول رو پاکون کی دا پا دی سرمم اللہ دا گناونونا دا عرصن پاک دا اوقات امتحان را گئی منافقانو قصا درونو ٹکوالو منگلارو دکا پی اللہ را اخکار رکوال لگے جی خبر دا خرچی را لدہ خوب دا گئی لگے مال لگے اوزی جی زوئی مالدار مومنان دینا اوخو کولش مشکل جوڑ غریب و مومنانو تشو اکثر مسلمانا غریبانا نو در رسول اللہ علیہ وسلم دی مجلس تبے کتو دے لیرین اوسترو کے بے اوہ کے زلے کے دو جسے تپوسو کی سب ورشی حال احوال معلوم کی حالت صدقہ ورکول گواری او دا امتحان دا لکھ ساتھ دا پارو لیکن امام قتادہ رحمہ اللہ وی چی دا ورزی سی سوا بس او بے اللہ منسوخ کو پا دی ورستنی آیت کی بسی منسوخ کو لکھ ساتھ لگو رو لکھ ساتھ لگو دا دیر اخل کو پاکی پتہ ہو لگی تھا دا مومنانو پتہ ہو لگی دا منافقانو مرے پا دی آیت بانی پا دی طول مسلمانانو کی صرف یو سڑی عمل کردے علی بن ابی طالب رضی اللہ اگر پی عمل کردو او اگر صدقہ ورکڑو دا پیغمبر نبی پا یوزے لس مسئلی تا پوسلی لس مسئلے او دے کہ جی بیا رازی نو بیا با بیا با صدقہ ورکی نو صرف آگا پی عمل کردے دا شرف دا علی بن ابی طالب رضی اللہ
فإن لم تجدون كتاس ونمومي فإن الله غفور رحيم نيقيننا لا بخن كي مهربان دي أشفقتم أن تقدموا بين يدينا جواكم صدقات أي ريقي تاسو دينا چولي قي مخي دجرقو استاسونا صدقي يعني قرانا لدتا يا وسم بنرسي نعلا ببرا اختيارا وست فإذ لم تفعلوا نكلش ونكو تاسو داكار ولم ونكو وسم نو وتاب الله عليكم أو مهرباني وكلا لا فتاسو باندي دا خبر إلى تسكرا ما فكرا بس منسوخش ها نوز دا نور عبادات خلو يدير كويد دي وبدل كي فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله نو پابندی د مانځه کوي او ورکوي زکات او تابعداري کوي د الله او د رسول دا مسلمانانو باندې سم اختر شو بیا ورماچ منافقانو بیا راماچ ځکه چې هغو او تښتېدلي وو چې مال پکې لګي خو چې ورته پته ولګي چې مال قصې دې ختم شو هغوی هم بیا رالو والله خبير بما تعملون او الله خبردار دي باغا عملون جتا سوي كوي وس منافقان ولا زورنا چاوي بده يهود سر مرست كولا ده مؤمنان بخلاف الم تر الى الذين تولوا قوما اي نغوري تاغ كسانو دجي دوستي كيد دي سي قوم سر غضب الله عليهم چي غضب كړي دي الله فغوي باندي سوق دي دا يهود ما هم منكم ولا منهم ندي دويستا سنا وندا غوي ندي يو تربتم ندي ويحلفون على الكذب او قسمون خريب دروغا وهم يعلمون ودوي بوي بل يقول الحقيقة أعد الله لهم عذابا شديدا تيركلي دي الله قوي لرعذاب سخت إنهم ساء ما كانوا يعملون يقينا قوي بدي أغا عملون شي قوي كي اتخذوا أيمانهم جنة نولي دي أغوي قسمون أخبر دال يعني قسم دي استمالي لك جنك جي دال استمالي كده گزار نبزان بچكي نديب لي قسمون زان ساتي فصدوا عن سبيل الله نمنا شد الارد لنا فلهم عذاب مهين ندوي لرا عذاب درنا كديم يا فصدوا عن سبيل الله نمنا يكرو خلق دلارد لنا ده سد لا سمنا شو يقسمون دلاس قسمون دلاس يخلق دوك كرو أي نقصان دار أود لا تغني عنهم أموالهم هتشري لري نكي ددوي نمالون ددوي ولا أولادهم أو نبتشي ددوي من الله دا لا دعزابنا شيء أنسى شيء دا منافقة روان ددوي طول دا سر بارة دي دا مالون دا بارة بچو دا بارة فاللو دا بولا اسفا يدور نكي أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون دا كسان ور والدي دويبا بدي كمي شيء يوم يبعثهم الله جميعا فاغورتي رابورت بكي دويل رالا طول فيحلفون له نقسمون بكي آغتا كما يحلفون لكم لك سنگا چه قسمون كي تاسوتا يعني دا عدد دا دوی نختمي او زكا من عاش على شيء مات علي وبعث علي فكم شيء چه رجوان تير کو کنا پا دقی بمری او پا دقی بدي اللہ بیارا پاس نو دوی دا خبل خباست التم کی اللوي ويحسبون أنهم على شيء أو قمان كي يقينا دوي بيو فايدة من شي باندي دي سوچي داري چيارا منك دير غد كار روان كده أو بدي سر بجو اللام دو كشين ألا إنهم هم الكاذبون خبردار يقينا خاصهم دوي دروغ جندي وجدار دوي دو منافقت استحوذ عليهم الشيطان
زور ورشيد بدوي باندي شيطان فأنساهم ذكر الله نهيري كود دوين يا نهيري كرل دوين يا دول دل أولئك حزب الشيطان داك ساندل دا شيطان دا ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون خبردار يقينا دلد شيطان هما غوي تاواني عندي إن الذين يحادون الله ورسوله يقينا غكسان شي خلاف كيد الله ورسول دا أولئك في الأذلين داكسان فالزليلان كدي كتب الله لكليد الله لأغلبن أنا ورسلي تخامخا غالب كيغم بزاو بيغمبران زما دا في سلد الله يعني ما يريغي دا منافقانو دا منافقتنا أو تشيدو دا يهود سرا ملغرتيا كي لكي تي الله دا خبر لازم كري دا تي أغب مرست كي دا چا سرا دخبلوا بيغمبران سرا إن الله قوي عزيز يقين الله قوة والدي زور وردي وسلا قرى دا مؤمنان شان بياني دا إيمان والو صفت بياني مخ كيوي چي الله مرست كي دا پیغمبرانو چي دا پیغمبرانو كي دا مؤمنانو بوسرم كي جن دلتا وسط خبر يادكا دا دي مؤمنانو سر چي الله مرست كي دا غي وجه در چي دي گره پا اللہ دي غيرت كي گره دا الله دا پار دوی رورم پریدی زامنم پریدی رونم پریدی چکل آگوی دا اللہ سر دشمنی که لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر تبون مميد سقوم چیما لری پا اللہ و پورز آخرت يوادون من حاد الله ورسوله چا غوی من کئی داغا چا سر چی خلاب کئی دا اللہ و دا رسول دا مومنان دا دی خلقو سر من نک مخی ذکر شو چی سوک دا اللہ و دا اللہ دا رسول خلاب کئی دا غوی انجام دلتا و سوئی چی دا مومنانم دا دوی سر نلگی گوری ولو کانو آباءهم اگر کئی غوی پلاران دا دوی وی دا آيات نازل الشهيد أبو عبيدة ابن الجراح رضي الله عنه بارك فالبلاري وجله ودى بدر بورس لقيت جل مشركان وسروا أو أبناءهم يا زامن ددوي دلت مرادوي أبو بكر الصديق رضي الله عنه دى بدر بورس يدير كوشيش كده وجل أخبال زوي عبد الرحمن چا غرزو كلا مسلمان شهنو جي دي ملكي أو إخوانهم يا ورون داوي مصعب بن عمير رضي الله عنه فالرور عبيداء ابن عمير وجله باغورز أو عشيرتهم يا قبيلة دوي عمر بن خطاب رضي الله عنه يخبل وجله باغورز أو حمزة علي عبيد بن الحارث رضي الله عنهم دوي جدري ونوتو دوي مخل راغل وعتبا شيباء الوليد بن عتبا أو دا دري ونوتو يخبل واندية وقريش تيك ودوي وجلي دي آغاب كرب دا لا سر محبت دا هرچا سر دا محبت نزیاد تھی اولئیک کتب فی قلوبهم الایمان دا کسان لکلے دے اللہ بزرون دا دوئی کی ایمان و ایدہم بروح من او مضبوط کری دی دوئی پر احمد سر دخبل طرفنا بروح من یعنی دوئی زور ورکڑی دی فدیسی طاقت سر چا اللہ والا ورکڑے دے ويدخلهم او ننباس بدوي جنات جنتون تا تجري من تحت الانهار تبيجي بلاند داغين ولي خالدين فيها هميشه بي باغيك رضي الله عنهم ورضوا عن رازيد الله ددوينا او دوي رازيد داغ اللانا اولئك حزب الله داك ساندل دلادا ألا إن حزب الله هم المفلحون خبر شيء يقينا دلد اللهم أقوي كامياب دي الله دي بكي بنقى مشمارك هذا السورة باولكي خبر ذكر شيء و
چه الله واوری دوینا داغ زنانا اخیره کی ذکر شو چه الله رازی دیده دی خلکونا الله دا چا واوری دا غوی باسو الله دا چا نرازی دی دا غوی باست و دا طولو چت مومنان دی خبر دا اقا خلکو روانه دا چا اقا طول پا حزب الله کی دی دل دا اللہ کی دا غینا بعد دے سورة الحشر دا دی دویم نم دے سورة بنی النضیر زکر جدی کی قصہ دا یہودو راغلی دا چی دا بنو نظیر یہود چی دی سلیری شایتون ایدریر و کوگانی دی او مدنی دی مصحف کی ترتیب نا پنزو ستم دی دا نازل دو پہ اعتبار سر یو سلیو دی مقصد دا سورت دا اللہ طاقت راہ کار کول دی پا دیسی طریقے سر چی توہین دا یہود و منافقانوش چی دوی چرا زلیل دی دا اللہ زلیل کری دی نو دیکی لوی مقصد دا اللہ طاقت راہ کار کول دی خا پا دیکی اللہ رب العزت وی بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض باكي ويلا لراغش زنا چب اسمانونو كدي وغس جب ازمك كدي وهو العزيز الحكيم وغزور ور حكمة والدي هو الذي أخرج الذين كفروا خاص اللہ غزات تے چرا وستلی دی آگا کسان چی کافران دی من اہل الكتاب دا کتاب والونا من دیارهم دا کورون دا غینا لی اول الحشر باول را غندول سر گورا دا سورة المجادل پاخر کیو ان اللذین یحاد دون اللہ و رسول آگا خلقو باش شوی دے چا اللہ دا اللہ دا رسول سر دا غوی خلاب کی دشمنی کی نو دلتا اس دق خلق ذکر کی کافران علتا دا منافقان و ملگرتیا دا چا سراوا یہودو سر دلتا دا یہودو باس کی مختصر قسم رتا بیان کم ہو کر چا دیر زڑک کی گی چی تفصیل وورن الحمدللہ ما دا سیرت پا در سنو کی دا واقع خط تفصیلا ذکر کردی مدینہ کی دری قومون دا یہودو بنو نظیر بنو قریضہ بنو قینقاع دوی سر سلح شئیو بنو قینقاع اول سلح ما تکڑیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شڑیلی او حد غزان او رست بنو نظیر اگویم دا لوزمات کو او ارادے کڑیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قتل چی دے بمڑکو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پی مخ کیشو اللہ خبرکو او بیا غوی محاصره کرو محاصره نباد بیا فیصله پا دی باندوشو تقریبا شپا گرزی دو محاصره شیو یا کم و زیاد تکی چی دو دا قلاغانی دیر سختی داگی نباد بیا فیصله پا دی باندوشو چی دوی با دا مدینی نا شرلے کی اوزی با او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ورکو چی یو اوخ پا اندازه خپل سامان زان سر اوڑیش هر سا چوڑی خو ده یو اوخ سامان پا اندازه کی او ده زمک خر سکڑی او یو شو بل شو ده لرگی مرگی رامات اول او یو شو بل او پا اوخارو بانی سوارو شو خیبر تلار او چی کم شئی نی شوڑی اغیه مات کو خرابی کو چی بل سکت پایی دوانی لی او بیلارو خیبر تا ده خیبر نبیا دوی تلی دی شام تا نو دلتوی لی اول الحشر اول پر را گوندولو سر ناولنی حشر دوی خیبر تا شوی دویم حشر دوی شام تا دریم حشر بی اللہ تا کی قیامت بورس ما ظننتم ان یخرجو گمان نکو تاسو چیو بوزی دوی اللہ اخفل نعمت را یادی یعنی دا مسلمانانو پیورکم نراتلا چی بنو نظیر با بنو نظیر با اوزی او دا سخ یهود با اللہ زلیل کی وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله
او گمان کوا غوی چی یقینا من کون کی دی غوی لرا قلا گانی دا غوی دل دا عذابنا فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا نراغ غوی تل دا غزین چی گمان کوا غوی وقذف في قلوبهم الرعب او گزار اکڑ بزرونو دا غوی کیرا يخربون بيوتهم بأيديهم ورانا ولغو يكورون أخفل فلا سنو أخفل سرا وأيدي المؤمنين وفلا سنو دمؤمنان فاعتبروا يا أولي الأبصار ننسيت وأخلي إيدا قل دخاو إيه خاوان دانو دا قلنو وقرا إبرت والا چدا الله نمني نديسي زليل كي جخفل كور فخفل لاس ديا دوراني ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء أو كشرتنا لك لألا بدوي باندي شرل دوتنا لعذبهم في الدنيا نخام خعذاب بوركره ودوي تب الدنيا كي بل سعذاب ولا وركو خو وركو ولا لازم ولهم في الآخرة عذاب النار أو دوي لرب آخرة كعذاب دور دي ذلك داد دي دلاسة بأنهم شاقوا الله ورسوله چی دوی مخالفت کرو دا اللہ و دا رسول داغا ومن یشاق اللہ او سوک چی مخالفت کئی دا اللہ فإن اللہ شدید العقاب نو یقیناً اللہ سخت عذاب والدے ما قطعتم من لینا حقا چی پریکڑی تاسو سوونی دا کجرو او تربتموها قائما یا پریخو دی تاسو قائما ولاني على أصولها بخبلوي خنو باندي فبإذن الله نداب حكم دالا سرا وليخزي الفاسقين وديد بارج وشرمينا فرمانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بازو ملگرو تعمر کرو جدا وني ولا داوني ولا وسي زي نو کرجي مسلمانانو دا کاروكو يادا بعض الوقتون كرأي جي مسلمانان و دزان نديشي وكرو سووني پريكده بيوي جي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تپوسو كو چه دي كبه الله عجر را كي كده كبه گناه چه تپوسو تو كو الله دايت نازل كو او چه كلا يهودو تپتو لگه جي مسلمانان ووني پريكده و يهو سيزلي او عمر ده سيزلو دي ده پارشهو چه دوی زليل شو دلتم الله ويلي نو کساني راولي قلو يهو رتا سوائي جي من امن والي ووني تاسو پرين خو دي اگر ونی تاسو سیزی دوم را فساد تاسو پس مکه که خورا ہوئی اوائی چی من خلق دا فساد نمنا کو نو اللہ دا آیت راولی گو چی دا کار طول زمان پا زمان پا حکم سر شوید کم زی گیدی زمان پا حکم سر شوید فبی اذن اللہ اس دینا بعد اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بینی چی دا مال چی تاسو کم واسا خودیر مالو زکی چی یهود بخیل قومو راولی با جمع کو بے شمارو بے او خوشحالیدو بے درے کارو روڑا جمع کوا شماروا من من و سر بیا گٹھی گا چیز شوڑا پرتا دا دوی دا کارو اگر طول معلوم تی مسلمانانو باقصن دا با اس سکے دے سرا نو تقسیم اللہ بیانی چیز دی تقسیم دا مال غنیمت پشان ندے زکر چی بدی کی جنگ ندے شوی دی تا مال فی ہوئے لکی مال فی آغا مال چه بغیر ده جنگ مسلمانه انتو ملاوش وما افاء الله على رسوله منهم او آغا مالونا چه راو پس کرده اللہ پر رسول خفل بانده داغوینا فما اوجفت مالیه من خیل ولا رکاب نو ندیس غلولی تاسو باغی بانده ساسون او نوخان سلی رخو نیتری سخت خم ناتره کرده ولیکن اللہ یسلط رسوله على من یشان مگر اللہ مقرری ولیکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء مگر اللہ مقرری رسول اقبل پاگا چاچی وی غواری یعنی اللہ مرستہ کی دی پیغمبر مرستہ چا کری دا اللہ کری دا اللہ پا یہود مسلط کو جنگ خوبا کی نور نہ دیشے وی واللہ علی کل شیئن قدیر او اللہ پر شیبان دی پورا قادر دے یا قدرت لرن کے دے ما افاء اللہ علی رسولی من اہل القرآن
اغمال چه واپس کرده ده اللہ پر رسول قفل بانده ده کلوالونا نو یهودم دی او ده یهودو نبا چه سوکومی چا سرم دیسی مسئل رالا نو مسلمانان بدا غوی مالون دیسی تقسیمی فَلِلَّهِ وَلِلْرَسُولِ نو خاص اللہ لردی وللرسول او رسول لرا ولذي القربى وخفلوان لرا واليتامى ويتيمانان لرا والمساكين ومسكنان لرا وابن السبيل ومسافر لرا لك سنتي مال غنيمتك اغا بينزم برخة تقسيمي اغا شان بدلت مال غنيمت طول تقسيمي مال فاي عفوا مال فاي بطول تقسيمي وديك دانيش تي دابكي دا اس برخه داو دا بگی دا پیاده داو دا دا سور داو نا بلا التا مال غنیمت مال دار داو که غریب داو تا ملاوی مال فیق سب غریب تا ملاوی لکی لا یکون دولتا بین الاغنیائی منکم دا دیده پارا چی نشی اوڑی دون که را اوڑی دون که بمینز دا مال داران استاسو که چی غریبانان تا ورسی وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ اوغا چی در کڑی تاسو تا پیغمبر نوائی خلی خبر منی چون چرا مکوئی بیا وَمَا نَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ اوغا سچ من کڑی تاسو دا غیننو من شئی یو بگلی یادی وی چی تا عبادتو کی پا دینیت چی پیغمبر ویلی دنوی شرک دیوانکو دا نوی نمونی دی 2023 او 2022 والا چلا مخی تبا نور سر روزی وی چی تیو عمل که چی پیغمبر کرده زکی کوما نوی شرک دیوانکو علا اندیم ده پشان ناسی که نا سنگ چی مولای دیسی دیسی و تا قوم ناسی اگوی آواو جی نو عبادت منگ ده اللہ ده پارا کهو دو ده پیغمبر سر طبیعت نلگی نو خلق تبا دی طریقه آده سوک نیشتی چی را پاسی چه لکا ده پیغمبر چی منگ منونو اللہ را تویری چی منی نو ده دی پیغمبر چی اومنونو ده اللہ دیو منالا اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تراوی کڑی دی منگ ایکو کنا اس ده کنا ده اسو شپی کڑی وی کنا منگ ایکو ولی وما آتاکم الرسول فخودو او پیغمبر چی صدر وڑی دی روائی لیوینی سے عمل پیوک او اغوی شرکی ونکو الان دو یو جی یو جی یو سو ما شمانان ناسی و دو دری بوداگان ناسی وی او اللہ نیر نیشت تا کم زی خبر رالی او پا کم زی لگه یعنی دیس خبر خو که دیس خبر خو که چی لکه دا عقل خو بیام دا عقل پی لک دوکش خوشی که نا نوز دا دا پیغمبر خبر چی منی شرک واقع شو اس دیتو گو رسا پختانوی گندل اسی وکیلی ورک اللہ جی رحمو کی جلال مخ کی بسکی واتقو اللہ ویرے گئی دالانا ان اللہ شدید العقاب یقینن اللہ سخت عذاب ورکون کے دے نور خلق چی دا قوی پا دی مالونو کی برخ دا للفقراء المهاجرین دا مالون دا پار دا فقیران مهاجرین دی مهاجرین ارا اگر چاہتے ہوئے لیکی گی چھے دلتا چھے مراد دی دا حجرت چکا حجرت خوز نن سبای اسڑے حجرت ہوگی نبیا دلتا مراد سوک دی چھے مدینی تراغلی دی غریباران نا چھے مدینی تراغلی دی دا مهاجرین دی کاغد مکین حجرت کردے او کاغد حبشین بیا راغلی دی او کاغد بلزین اخپل علاقہ پر خود دی مدینی تراغلی او بیا وہ صرف فقیر شو نو دوی دو پارا بگی برخ دا الَّذِينَ اُخْرِجُوا مِن دِیَارِهِمْ اغا کسان چی وستلی شوی دی دا کورون اخفلونا و اموالیهم او دا مالون اخفلونا یبتغون فضلا من اللہ لطی اغوی فضل دا اللہ و رضوانا و رزا دا اغا و ینصرون اللہ و رسولا او مرست کئی دا اللہ و دا رسول دا اغا سرا اولائک هم الصادقون دا کسان ام دوی رشتینی دی والذين تبوؤوا الدار والإيمان من قبلهم أو أغك سانشي تيركلي ديكور ده دي بكيم برخي ده سوك دي أنصار ده غوي غريبانان
تیار کړی دی کور او حاصل کړی دی والإيمان وحاصل كريد إيمان من قبل مخكد دوينا پیغمبر صلى الله عليه وسلم جي هجرت كو نو مدينة كي وتحالات تيريدو كساني لگلو سيرت كي تفصيل تير شوه خلقو بك إيمانون رو يحبون من هاجر إليهم من كيدو إداغة چاسر جي هجرت كيدو إتا انصار چی سوک حجرتو کیا ہوئی سر محبت کی دانے چی چگی ہوئی جاخ زمانگار سے او خوڑو زمانگار سے ختم شو او دا بس نا داشی مومنانو چی را ہوئی سر اخبال ازمکی او جیدادون دیو سر شریک کرو وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُو او نمومی دوی پسی نو اخبالو کی تنگ سیاد آغا سدلاس چی آغا مهاجرینو تور کریشی یعنی مهاجرین تو کہ دا پیغمبر ہر سور کئی دوی پسرونو کی سنر ازی چیر دا اولی دوی لور کرو یا اولی نا او منگ لولی نراکی دو مر اوچت مومنان ویؤثرون علی انفسیم ولو کان بیم خصاصا او گورا کئی دوی بغفلو زانونو باندی نور لرا اگر کئی با دوی باندی الوگا دا گران کارد او ریدو کی آسان دی او ریدو کسی دی او دا جی تو گئی کنا او بل مسلمان مزان بانی مخ کی کئی چیر پر دیدی موڑ چیز دیو گئی مصابر دا دیسی چی عملی میدان تراشی دا دی گران کرد دا صفت پا انصارو کئی او دلتا بیا شان نزول دا دی بیا دی رجیب دی امام بخاری دا روایت روڑا بوریر رضی اللہ عنہ امام مسلم روڑے چی اتا رجل لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو کس راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ جمعاتا وی یا رسول اللہ مساپریم یا وگیشویم اور آگلے مستقف علم علمہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں انسر روان کا ہو کریم کریم سخی غنی انسان دانو چی تر کم زیر آگلے او صبر او طبیعت خراب کا او بیار آگئے او دا خبوسی بیٹ وڑی پکھو نا زن سرے بود کور کی آوازو شو میلمر آگلے دا پیغمبر صلی اللہ بی بیانی رالی یا رسول اللہ اس تا میلمر پا سرستر گو کور کی خوصے نیشتی سڑے دیر روان کردے دا کور کی خوصے نیشتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رووتوی علا رجل یضیف هذه اللیلہ رحمه الله یو سڑے با دیش پیل دا میلم بونزی اللہ با برحمک فقام رجل من انصار پا انصارو کیو سڑے پاسی انا یا رسول اللہ ویزا بعضی رویتونی کہ دنو مراقلہ چی دا بو طلحہ رضی اللہ عنہ بویتو کورتا او چی ورننو تناوازیو کو ضیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میل مر آگلے دے گو رہے چی سی رہی باسی ناغی ہوتی تپوس خو کونو سرب دا دی ما شمانانو دا خوراک سامان دا رسنیش دی دیم دا آگا شاگرد دے آقا شان سخی دی زمانگ سر خو پیٹے ہو تونے اور سڑکی پرتی دی خو کدہ میل منو موری نانو انہ سبا دی دور تو گو رہے دی خرچو تو گو رہے دی رامات دی ذکر اللہ پا منگ بانی دے ہر ستن کری دی سرد پراخی دنیا اے پاو کسی دنیا ہو او نن سبا سرد پراخی دنیا پا منگ بانی ہر ستن کری دی تنگ شوی دیکھ چی منگ پا اللہ بانی بدگمان شویو چی منگ بجو غریبانان شو منگ بجو تباہ و برباد شو آغی و توی اکس و توی بیچی ما شمانا اس عرص کیا خو میلمہ میرا ہوستی دے او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے زمواری آگستی دا او بلدا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی اللہ دی برحمو کی بس آگی پس طریقہ ما شمانانو دکلو او خوراک راو لکن تکی خوراک او دو تووی ویچی کل خوراک راو دی نو دا ڈیو با سر ملکی او ننش پا بس سن خورو اگر تو یہ سید چی سنگ تاسو ہے نو چی رال آگی سامان ملمت کی خودو پا
پدی اتلو راتلو کی دی ستریقے جوڑ کر چی ڈیوا مرشو او دینا ست دی میلم سر گوتی تولی را تولی او میلم لگیا دی چی دی ما سر ڈوڑی خوری نو خر اٹھی ہو خوڑو بے بیغم او دش خوشالا او خبر نی جنا خواہ کی چنا ست دی ہو گئی دی او دن نکور کی ما شمانان وگی او دشیوی دا سید اللہ سرمین محبت او درون خوی سہر منزی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کوئی چیشو آگا ملمی چی بولے اگر اپاس ہوئی رسول اللہ وی زیم غریب سرکی بر آگلی چی کمی خوشید اللہ کسو خبر کرے نوتوی لقد عجیب اللہ جو روایت کی رازی لقد ضحک اللہ من فلان و فلانا فروش پچی اللہ ستاوستا دا خزی دا کار ولی دا جوی خاندل تعجیبی ہو کچی سن اشنا ملمستیا دوی اکڑا زکر چی ملمستیا قیمتی دا دا تا سر چی سو وقت دی رو آغست دا دیر گران ملمستی نو اللہ وی دا آیت نازل کو ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصا ومن يوق شح نفسه او اغسوك چه وساتلي شو ده بخل ده نفس قبلنا فأولئك هم المفلحون نو ده كسانهم دوی كامياب دي چه بخل وي كنا بخل نو تد ده كارونا كوليشي نشي كولي والذين جاءوا من بعدهم او اغسان چه راغلي دي ورسو ده دوينا ده دوی بكم برخه ده خوشر داري جا طول ده غریبانانو کی محتاجو کی یقولون ویغوی ربنا اغفر لنا یرباز منگا بخنو کمنگتا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان او رونو زمنگتا اغا کسان چی مخی شوی دی زمنگ نیمانتا دادا هر دور دا مسلمانانو دعا دا چا دا پارا دا مخینو دا پارا دا دعا گواری چا دا مختلی اگا نا سوی ما نن نگواری یا اللہ او بخا اغا مؤمنان چی زمانگ نمخی شوی دیسا تا ایمان تا نو پا دیکی اول سوک رالو صحابہ کرام بیا تابعین و بیا رازم وَلَا تَجَعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلَّا او مگر زو پزرونو زمانگ کی کینا لِلَّذِينَ آمَنُوا دا پار دا اغا کسانو چی ایمانی را وڑی دی ربنا انکا رعوف رحیم اے رب زمانگ یقینن تا شفقت کون کے مہربانی سبحان اللہ امام ابن کثیر وی وزبت آگا نسو ہے آگا پا تفسیر کی دے وی وما احسن مستنبط الامام مالک رحمه اللہ من هذه الآية اوی امام مالک سن اشنا فائدر دی آیتنا رویستی دوی نسو کوئی ابن کثیر رحمه اللہ خاص فائدہ دا ان الرافضی الذي يسب الصحابة ليس له في مال الفیء نصیب شیگانو او روافظو پا مال فی کی سبرخ نیشتی ولی زکر چی اگو کی دا صفت نیشتی اگو خدا نوی چی اللہ زمان غرون او بخا او زمان پس رون کی حسد و کینه مساتا بلکہ زرون خدا اگوی صحب کرامو تا دا کینین و دا بغز ندکتی نو دا رافظی پا مال فی کی حسن نیشتی و سالا خبر زکر کئی دا منافقانو دا یهود چی کلش را لکی دو نستاو سخی اللہ چی منافقان بغلی ناسو نا او غلی که ناستیم نشو ولی زکر چی دوی مخ که دوی تا داخت کارا کرده چی منگ ستاسو ملگریو علم ترو الالذین نافقو آیتا نگوری آغی کسانو تا چی منافقتی کرده یقولون لی اخوانیم وی اغوی رونو خفلو تا اللہ تا رونو بگوره دم کافران دی الذين كفروا كسانجي كفر كليدي من اهل الكتاب ده اهل كتابنا خبري خدا غوي سمي خيستري پرون من سيتي شو كان جي چالا كري چالا قسم سوتوي لئن اخرجتم لنخرجن معكم كچرت تاسو ويستلي كيدي خامخا وزوب من تاسو سرا مدينه كي غباس تمخ كين روانو كن او بي محاصرش نو ديو تي گورا اول کو مستی نیشی کو قوتی نظام گرونه نی من بده سر بوس داشی داره میان دیها یو طرف عمر گرمه او بل طرف عمر گه او بل طرف تمزی او دی طرف تمزی ها ولا نطيع فيكم
احدا ابدا او تابداري بنكو من ببارس تاسو كي دهي چا اسكلا دهي چا خبرنا منو منك تاسو خزمو خالي سروني وإن قوتلتم أو كجنگ وكريش تاسو سرا لننصرنكم خام خام رست بكو من ستاسو بغمش كو استي من ده سروزو كجنگ كو من ولاد والله يشهد إنهم لكاذبون أو لا قويكي يقينا دو خام خادر وجندي لئن أخرجوا لا يخرجون معهم كشرت هو استليش دوي نوزي دا منافقان دا دوي سرا ولئن قوتلوا وكشرت جنو كليش دا دوي سرا لا ينصرونهم نمرست بنكي دوي دا دوي سرا ولئن نصروهم او كشرت مرستو كي دوي دا دوي سرا بالبرز ودي كيزا كأوكي ليولن الادبار خامخا غرزي بشاغاني تختبه يهود سرد منافقان بو تختي ثم لا ينصرون بیا بددوی سرم رستنی شکیلی تاسی خبیسان دیوی منگ تاسو سریو منگ تاسو سریو سنی شویلو او تاسو تا خودی سوک سووی عجیب دادا بیچ کل مسلمانانو اگا اوونو تاورا چو یاد اگا دوی پکیم لگیاو او دوی بلگی مسلمانانو پس سب که ولاید او سد زیلت جونده او سکه التم خوزی را خوزی نه التو تم مشکل جوڑی گی گنا که دلتا خکارکی را خکارکی گی نه جو دلتا مشکل جوڑی گی ده ده زیلت جون او ده یری جون او ده عملی منافق چی ده دم دیسی ده چی مسلمان او منافقت بود دم ده زیلت جونی لکو س تو سر ناسی ده و منافق سر او دچا تچا تستا قسی کردی دی اخو عرضی کلی یہ منافقتی کرد او اگر کستا تا تلیفونو کو سوکتا تو تا پلانے دی پس پدی اشنا خود را ماتی چیرا کس جڑے قبر شئے دکا اووی وطا اب بلا خبری چی بیاد بلزی تلار شی آل تا کچا تچا سا خبرو کرد چیرا پرون پلانے را گلیو یو پتا تا سرخ پل دکا جور شی چاکتا خمد دا دایویلیو نو طول جون دس دا زلتا و دا يريع الله يتي منساتي لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله خامخاتا سسختي يريع علي بسينو دا دوي كدالانا الله ودا ديس قوم دي سي زمانا قولا دمر نيري سمر جتا سنيري دا بوزدلا ذلك بأنهم قوم لا يفقهون دا بدي وجه دوي وقوم دي نبويغي دا يهود الله يدي چه دا يهود سدي دا بوزدين قوم دي تفسنا يري ها لا يقاتلونكم جنگ نشكو لدوي تاسو سرا جميعا پا يوزي مخامق دا سرا جنگ نشكو لد إلا في قرى محصنة مگر پا قلاغانو مضبوطو كي یا مگر پا کلو مضبوطو کی او من ورائی جدور یا شاعت دا دیوالونونا دو حالاتو کی رسر جنگ کی خمخامخ جنگ چرتم تاسو سرا نیشی کولا او دا دا وصر پوری نیشی کولا الحمدللہ خو مسلمان تا چامیش نقصان رسید لے اغم دی منافقان رسول لے او منافقان ہر دور کشتی ہر دور کشتی نور مسلمانان چی کم رشتی نی دی او دا اللہ سر رشتینی دی اللہ اگوی عزت من ساتلی دی ہر وقت کی بأسوهم بینهم شدید جنگ دا دوی پا منصبل کے سخت دی دوی یو بلتا نران دی اللہ اگوی تاو ستگو رئیس ام نیشی ویلے تحسبهم جمیع گمان بکیتا پا دوی باندی یوزے چیر دا خطول یو دی وقلوبهم شتا و حال دا چی زرون دا دوی دا یو بل نجودا دی پل منسکیم دشمنیانی دی خود صرف تاسو تا تاسو تجمع شویدی ذالک بأنهم قوم لا يعقلون دا پا دے ودے چی دوی یو قوم دے چی عقل نلری کمثل الذین من قبلیم دا دوی حال پشان دا حال دا کسانو دے چی مخ کیو دا دوینا قریبا پنیج دے زمان کی ذاقو وبال امریم وسکل آگوی سزاد کار خفل سوک دی بنو قینقا دا بنو نزیر دیگر
دوی لمخی بنو قینقا نیشل لیشی نعلاوی انجام دوی مقشان شو ولو ما ذابنا لیما وقویل رازاب درناک دی وش مثال بیانی دا منافقان چی دا وعدی که دا دی دا یهود سرا کمثل شیطان پشان دا حال دا شیطان اذ قال للانسان کفر کلچی و انسان تا کفرو کا فلما کفرنو هر کلچی آغا کفرو کو قال و شیطان انی بری منک یقینا زی بیزار امستانا انی اخاف الله رب العالمین یقینا زی ریگم دا اللانا چی رب دا مخلوقاتو دی انسانی بس کی ورواچو پا کفر کیا دو تو بیسے ہوئے ویزستان بیزار ہے او دیسی او واقعہ بلا سورہ ابراہیم کی چکل با خدبہ کی پا جہنم کی دے ندے بوئی چی وقال شیطان لما قضی الامر زمان پا دی کسو بلا بدر کی سورت انفال کی راگی را گرمی کو را گرمی کو یوزی یوزی با ویزستان سن بیزار ہے نو اللہ وی دا منافقانم دا کی میرا وان کڑے دے منگتاو سریو چی کلی را گرم کی بیر چا پا سب کی ولاری بیر مسلمان آن سر ولار فکان عاقبتهما نشو انجام دا دوانو دا شیطان او چاچی دا شیطان منلی دا انهما فی النار خالدینی فی چی دوان با پاور کی امیش بای دوان پاگی کی و ذالک جزاء الظالمین او دا سزا دا ظالمانو دا جدا شیطان باسو شو اللہ مؤمنانو تنسیت کی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو ویری گید اللہ انا ولتنظر نفس ما قدمت لغد اوہ گوری ہر نفس چی سیلی گلی دی مخ کی دا سبا دا پارا سبا نمرد قیامت او دیتا محاسبت النفس ہوئی لزان سر حساب کول عام درسونی کی منگ دی بارا کی تفصیلی خبر کڑی دا او دے تفسیر پر درسونو کم دے بارے کے بات شئے دے نو گو رجستا اللہ سبا تسلی گلی قیامتی رہتا دو مرہ رنیج دے گو واتقوا اللہ ویرے گئی دلانا ان اللہ خبیر بما تعملون یقیننا اللہ خبردار دے پاغا ملون چتا سوئی کوئی ولا تکونو کالذین نسو اللہ او مکی گئی پشاند آگا کسانو جی حیرے کو اللہ اللہ حیر کو ماند اللہ دینی حیر کو دینداری یہ رکھڑا فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ نواغے ہیر کرل داغوین زانون داغوی داغت عذاب دے خوا اللہ تی سنگ زانی ہیر کو یعنی رخپل زان غم و سرنو چی آخرت کے بعد دے داغ عذاب تزی یعنی دگی تے سوچنو نغزان تیر شکر اولائک هم الفاسقون دا کسانم دینا فرمان دی وچی اللہ تیاد دے واللہ تیر دے اللہ دیو شنی شکے دے لا يستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ ندی برابر وور والا و جنت والا اصحاب الجنہ هم الفائزون جنتیان هم اغوی کامیاب دی اللہ جب کی منگم شمار کی وچی قرآن عظمت بینی جی جنتیان چی تک اوچت زی ترسید لی نهم دی قرآن دلاسا پا دی عمل کرے دی قرآن والا سپارش کرے دی قرآن دلیلو دی لا روا لو انزلنا هذا القرآن على جبل کچر تا منگرا لے گلے وے دا قرآن پا یو غربان دی لرأیته خاشعا خام خالی دلے بویتا عجزی کون کے متصدعاً چاودن کے من خشیت اللہ دیر دلانا دس عظیم کتاب دے ہا چی دا غر پشان لوی مخلوق با چاودلے وے خوب بتاو سو اثر ونکو اللہ ہوئی نزک مخی تیرشیو سور بقرہ کی چی دا بازو زلون دا کانو نمزیت سختی کانی لدہ اللہ نیری او دا باو زلون دا غین سخت اللہ دی زمان زلون نرم ساتی او نرم دی کی اللہ او اللہ دی مانگ پا قرآن بانی پوہ کی وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ او دا مثالون بیانو مانگ دا پار دا خلکو لعلهم يتفکرون دے دا پار چی دوی فکرو کی ایو صوفی مولانا ماتوی وی منگ چی دا گڑی گو دا دی دلسی چی پا منگ باندوی دا دین اثرو کی
نوی چی دوم را گرد غر آغا دی قرآن تا نیشی تنگی دی نوی منگ بسا تنگ شو نوی چی منگ وارو بس بیا منگ پا توپونو شو بیا پزان نیو پو دا دلائل دی دوی خا او توپونوی دا دی دلائل سو دا مثالون اللہ ولی بیانی چی سوچ پا کیو که خا اسی نبیانی وره چی سوچ پا کیو که نو دا اللہ پا عظمت باندی با پوش کم اللہ چی دا مثالون بیان کری دی او چی دا قرآن را لی گلے دی سمر عظیم رب دی هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا خاص اللہ غزات تی چی نشتی اقدار دا بندگی سیوا دا غنا عالم الغیب پو ادے پار پٹ والشہاد اخکار باندی هو الرحمن الرحیم اگر بے حد مہربان دے ہمیشہ رحم کون کے دے هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا خاص اگر ذات اللہ دے چی نشتی اقدار دا بندگی سیوا دا غنا دا نمونے چی کم ذکر کی دا اللہ نو دا دی پا بارکی ما درسو نکڑی بوزکی دا اللہ خیست نمونہ پا دی عنوان سر سلسلہ وار او سم تفصیلی آغا درسو نواری فائدہ برات اللہ دیر درکی الملک باچا دے القدوس پاک دے السلام سلامتیا ورکون کے دے المؤمن امن ورکون کے دے المهيمن ساتن كون كيدي العزيز عزت من دي يا زور وردي الجبار الجبار زور وردي المتكبر لوي والدي سبحان الله پاک دی اللہ عما يشركون داغن جدی ورسر برخ داران جوڑی هو الله الخالق خاص الله خاص دغه ذات الله دی الخالق پیدا کوونکی دی البارئ جدا کوونکی د اندامونو دی المصور شکل ورکوونکی دی یعنی پیدایش دی بیا اندامونه جدا جدا کول او بیا هغې له یو ښایسته صورت ورکول دا ټول دغه الله کارونه دي له الاسماء الحسنى خاصه غلره نومونه ښایسته دي ښایسته نومونه یعنی رښتینې نومونه کامل نومونه د الله د نومونه او صفاتو په شان صفات د یو مخلوق نشته او د هیچ چا نشته یسبح له ما فی السماوات والارض پاکي وایي هغه الله لره هغه څه چی باسمانون اوزمک کی دی وهو العزیز الحکیم او غزور ورده حکمت والده شروع پسی شیوا سبحا ختم شو پسی سر یسبحو پا تسبیح سر ختم شو پا تسبیح سر شروع او پا تسبیح سر ختم سبب انشاءاللہ دا سورة الممتحن شروع کو وصل اللہ وسلم على نبينا محمد.